الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو ملن تاسو بخیر خیریت سره کتونکو موجود یم نن پیښور خزانه سیوانو کلی کې زمونږ دا معاشره واقعي تیر ځل مونږ خبره کړو د مرزو د کیس خبر مو کړو. مرزو کې تاسو کتل الته په یو کور کې یو خان را پاس یو غدا کور نه نارینه ختم کې صرف ماشومان او زنانه پاتې شي. انتهایی ظلم ظلم انتها خو صرف د چار سدی پولیس خو نه دی کنه د غونډې خیبر پختونخوا پولیس دی. غونډې خیبر پختونخوا کې تاسو وګورئ نو آواز هم کیږي چې یاره د تبدیلې پولیس دی. زمنګا معاشره کې زمنګا چارپیرچل کې زمنګا گوان کې زمنګا علما زمنګا چې کم عام خلک دي زمنګ چې کم بیګنا خلک دي غریب خلک دي هغه محفوظ نه دي. کوم ځای کې زه موجود یم دلته قاری صاحب د جماعت قاری صاحب دی. دغې نه علاوه چې دینو عالم دی د ختم نبوت د دی یونین کونسل چې دینو هغه امیر دی او په سلګو شاګردانی دي. دلته د غونډه علاقه چې دنه هغه محرومه شوی دی او هغه بې دردې سره د جماعت ناراوستې د جمعې په ورځ باندې خطبه لته او مونږ لته مونږ نه بعد چې دینو هغې نه بعد بیا داسې شوي دي چې کسو پسې راغلی دی د جماعت نه راوستې دی بهر ته او په لاره کې چې دینو هغه شهید کړی دی. تاسو به فوټیج کې وینئ، تاسو به تصویرانو کې وینئ چې هغه کوم ځای کې شهید کړی شوی دی. د قاری صاحب د ظلم انتها او ترخې مې به دا ظلم جاری وي، ترخې مې به دغه شانتې دا ظلمونه کېږي او زموږ د معاشره کې به بس پټ پټونې شانتې وي. د پولیس داړه خو هم پټ پټونې وي ځکه بس راځي به هغه روزنامچو کې به نومونه لیکلي کېږي پلانې مړ شو پلانې مړ شو پلانې مړ شو بس خخې کې اوس خبر ختم سبا به بل کېږي. لکه دا سلسله به جاری وي. زمنګا د معاشره به ټکیږي نه، زموږ معاشره کې به څوک روچتیږي نه، زموږ معاشره کې به څوک د حق آواز نه اوچتی. لکه دې د حق آواز اوچتو کنه خاری صاحب وکنه. علما محفوظ نه دي چې زمنګا د دین ستنې دي، زمنګا د مذهب ستنې دي، هغه محفوظ نه دي. نو لکه ترخه مې به مونږه جاړو، ترخه مې به مونږه فریادونه کوو، څوک به داسې راځي چې مونږ به د دې ظلم نه خلاصي، د دې بربریت نه هم خلاصي او د داسې قسم خلکو نه هم خلاصي کوم چې زمونږ علما نه پرېږدي، کوم چې زمونږ زنانه نه پرېږدي، کوم چې زمونږ ماشومان نه پرېږدي، کوم چې زمونږ غریب خلک نه پرېږدي. د پولیس چې کوم افسران دي اعلی، هغوی ته خصوصي طور باندې د خیبر پختونخوا کې د پېښور پولیس ډېر زیات بهتر ګڼلې شي. نو پېښور پولیس دا چې دلته صرف سچو راځي دعا وته کیږي بس دغې لپاره تکړه دی. دعاګانې دی وته نه کوي، هلته دې کښېني، دلته دوی ته ځان نښي کار دی وکړي. د هغه چې کومه ډیوټي ده کومه وردی چولې دقه دی په هغې هغې سره دې انصاف وکړي، هغه رزق دې حلال کړي. او دا دې قاري صاحب قاتلان دې راولي د دې قاریانو مخې ته دې چې څونه سزا ورکول شي سخته نه سخته دې کسانو لید ورکړي. دلته چې کوم چې ورور شهید کړی شوی دی بې دردۍ سره هغه مونږ سره موجود دی. لکه زه خو اوس داسې نه ملي چې ستاسو څه احساسات دي، ځکه چې دا ډېر عجیبه شان سوال دی چې زه دوی ته اوس وایم چې ستاسو څه احساسات دي. اوس دغه تپوس پته کوم چې ستاسو ضرور شو الله دې جنتونه نصیب کړي او الله یې تاسو له صبر در کړي. څه ویل غواړي حکومت ته تر اوسه پورې تاسو له څوک راغلي دي څنګه انسانو؟ زما ورور ډېر ښه انسان و، ډېر خوش اخلاقه، علاقې سره مړې ژوندۍ منډه تلله. زموږ په ورونو کې یو قابل ترین ورور و، منګه د ډېرو خبرو اترو نه خلاص کړي وو. منډې دړې به اکثر هغه والي ختم نبوت امیر د یونین کونسل خزانه امارت ته هغې سره و او هغې به خپل دغه د ختم نبوت دغه خدمت کولو. به هر حال د جمعې په ورځ باندې ووتو منځه دپاره، حضرت لږ مخکې ووتم، هغه راپسې رستو راووتو. چې مسجد ته رسېدلی دی نو مسجد نه د ماشومانو په ذریعې سره راویستی دی چې بار د میلمانه دي، چې بهر یې راویستی دی نو ده ته ویلي دي چې راځه لږ مخکې ځو. دی چې د دې په حرکاتو سکناتو پوه شوی دی چې د دې خلکو حرکات سکنات سوچونه بدل دي، په ځای باندې ولاړ دی، سټاپ شوی دی. چې سټاپ شوی دی دغلته کس ورته وایي چې مخکې ځا، هغه ورته چې نور مخکې نه ځم، د جمعې ورځ د زه تقریر چالو کوم، پاس نصیحت کوم قوم ته. بهر حال آئی والا شاته ندی کور کړی ده، په تماچه باندې په سر ویشتې دی، بې دردۍ سره شهید کړی دی. د روډ د پاسه هغې ته موټر ولاړو، پېښور طرف ته تللی دي. ایسی چو په هغه ورځ باندې مونږ له هسپتال ته هم ځان نه رسولی دی، انعام الله خان دا ناکۍ مونږ له بل کس نه راغلی. هغه په هغه ورځ باندې دلته کور ته هم رالو، بیا ماښام هم رالو، جنازه کې هم شرکت کړی و، پرون هم راغلی و، نن هم راغلی و چې انشاءالله زه به تاسو سره بھرپور ویم. انشاءالله خپل وس مطابق به زه کوشش کوم چې انشاءالله کس زه تاسو له پلاس در کم پیدا کړم. خاری صاحب باندې سیدین غونډه علاقه یتیمه شوه،
دنیا شاگردان ہوئی دنیا دا بچیو شاگرد مثال دا بچی ہوئی کمی کمی بتا سو دیر غٹ محسوس ہوئے دیر زیاد ذکر چی دا کمی علم مرگ چی دی نو دا دا علم مرگ دی دی سرا چی سمرا علم دی نو اغاو بس ختم شو سرا علم برو چی تی گی نا دا خپل آواز دا پارا دا خپل حق دا پارا تاسو بس سکر بس رازی سی چو برا دواگانی کی کدا غټه ما پوری ما سه وک ټیک تاک سه مونږ کو نو تاسو ته بفل اجازه درکم تاسو بیا چې سه کولې شي هغه وکي خو یې چې مونږ ته اورځي راکړي دي چې ان شاء الله تاسو ته بس خپل مجرم د اسپاره ما طالبان شاګردان عوام دی په دغه کې ناستي چې مونږه حکومت نه دا مطالبه کو چې مونږ ته خپل حق راکړي شي ځکه په علاقه د وځي کې داسې سانحه مخکې مونږ باندې چرته نه دراغلي نور عالمان زی پزی شهیدان شوی دي خو به هر حال دس سانحہ پا دوزو علاقہ کی چرتا نہ دراغلی اڑمبی زلبان دا سانحہ منگ تا پی خشوا بلکہ ٹول علاقہ دا سے خلق چے دا حغی زمونگ دا عیز رس تعلق نہ دا حغی زمونگ سے رس تعلق نہ زنانا نارینا معشومان زاڑا وارا ٹول پا دا غم کی منگ سر شرک دے جسوک رازی و زمونگ کم روڑ لگاڑا ورکی نو زمونگ نزیاد آغی خفا دی آغی جاڑی پا دا غم باندی چے آخر ولی د یو عالمی دین د پاره په دې ملک کې ځین شته د یو ډم د پاره د یو بل د پاره ځې شته چې هغې ووجلی شي هغې جلوسونه وغیره د هغې تپوشته ځې په ځې باندې عالمان وجلی کېږي آیا دا د عالمانو وطن نه دی د عالمانو د پاره په دغې وطن کې ځین شته دا وطن د دې علماو د پاره تنگ شو چې دا علما په داسې بې دردی باندې شهید کېږي زما واړه واړه وریرونه دا پاتې شو د هغې نه هغې به څه کېږي ډېر غټه سانحه په مونږ راغله زموږ ډېر نیازبین او کشر ورور و زموږ نه لاړو ډېر په بې دردۍ سره لاړو سه چې په زړو په زړی پاتې شو مونږ چې هسپتال ته ورلو ازر هېڅ قسمه خبرې زموږ ونه شوې سه چې په زړو په زړه پاتې شو ظالمانو په خوله باندې په زړه باندې په سر باندې ویشتې دا طالبان ټول پاتې شو سب خونه په نیمه کې پاتې شو مختدیانی جاڑی شاگردانی جاڑی کور کی زنانہ جاڑی چی آخر زمانگ دا بچو دا تربیت زمانگ دا بچو بسکی زمانگ جمعہ شر شو دا جمعی منز پا کیوں نشو آئے دا مسلمانانو کا کافرانو نمانگ دا مطالبہ لرو چی منگ دا خپل کس زر تر زر آوالا کڑی شی او دی دنیا تا خودی لیشی چی دا غدا علماء دشمنان دی نو آئندہ با انشاءاللہ دا سے حرکت بل سوک نہ کئی اللہ تعالیٰ صبر در کی شاگردان چھ سمر دی اگوی تو ہم چھتا سو ٹول دی خورا شے ماسر رو درے گے ٹول چھ سمر دی سمر دوی چھ شاگردان دی تا سو ٹول مرگرو تو ہم چھتا دی خورا شے تا سو ماسر رو درے گے ٹول خاریان دی ٹول پاک خلق صفا خلق کم چھ زمانگا معاشرہ کی پاک خلق گرنے لی شی زمانگا معاشرہ کی چھ دنو اگا بختور خلق گرنے لی شی زمونږ ژوندونه ډېر د خپل ژوند به واخلم دا زمونږ په هند خلکو ژوند چې دا ډېر د ګناه نه ډک وي هر قدم باندې ګناه په هر قدم خدا خو ډېر بې ضرره خلک دي دوی له خلک راشي دوی نه دعاګانې اخلي د دوی لاسونه ښکلوي او ځان ته دوی کوشش کوي چې دوی سره یو ځای کښېني ځکه چې دوی سره محفل کې ناست وي نو هغه محفل چې دی هغه د فرشتو محفل وي د دوی چرم خبره غلطه نه وي د دنیا د مقصد دپاره نه وي همیشه کوشش چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرو کی دا غوی د صحابه خبرو کی دا خیرت خبرو کی خلکو ته اسانتیا خبرو کی او هغه خلک چې دی هغه خلک محفوظ نه دي دا ډېر انتهایی افسوس خبره ده صوبایي حکومت له خصوصي تور باندې ډېر خپل توجه پکاره چې دا دا د قاریان دي دا مټي دي دا یو قاری ختمول سره تاسو مذهب نشي ختمولې یو قاری او شهید کول سره تاسو مذهب نشي ختمولې هغه دومره شاگردان دي داغه چې تاسو الله دې چرم چرم مسنه درکې خو چې تاسو یو ختمه نو لز زره بره تر چتیږي ان شاء الله بس شاگردان موجود دي چې خبره ترې کو سب سنگ انسانو ما ته احساس شو زکه چې د لز شل میډه ما تاسو سره تیر کړو ما ته اولګې دل چې واقعي جنت دي زکه چې هغه کماندا سره د دونر علاقه په خفه ده الله دې ول جنتونه ورکي بسم الله الرحمن الرحیم زه خو تاسو ډیره شکریا ادا کوم
یو میڈیا تارو سپور ادل تنه دراغلی ستاسو زو ډیر شکریہ ادا کوم چې تاسو زمونږ خدمت ترالی تپوس ترالی زمونږ د مولوی صاحب زما استاد محترم زمونږ په دارالمواحد گڑھ کی مدرسہ اسلامیہ پشاور واحد گڑھ کی دا مدرسو الحمدللہ زما پنځه کال شپږ کال استاد پاتې شوی دی د هغې نه هم مخکې اوسره ما ناظرہ حفظ کړی دی د هغې نه پس زما د کتابونو درسی نظامی استاد پاتې شوی دی یقیناً اوس هم زیر تدریسو درس کو زموږ په مدرسہ اسلامیہ دارالعلوم واحد گڑھ کی مدرسو خود دومره ظالمان دومره جابران دومره بے دردی سرا قتل سویم که دسی په یو ځای کې شوی وي به کم کم د نبی وارث ختمی د نبی علیه الصلاه والسلام کم کم وارث به دی ختمی نو یقینا زمونږ په دې مورث سے باندې ټول علاقه سکے ټول وطن دا سې دی چې ډیر زیات خفه دی مونږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې آیا مونږ ته انصاف ملو شي د دې کورنۍ ته انصاف ملو شي د دې هغه واړه واړه بچو ته انصاف ملو شي بلکې د دې طالبان د دې کم شاګردان دی هغه ته انصاف ملو شي کدن کو تاسو د دې خبرې اورې دغه جذبات دي داسې د ټولو دي د دې علاقې دي د هر ماشوم دي د هر لوی دي دغه خلاف بروزي د شکم قانون رکوالې دي دغه خلاف بروزي صرف دلته اخیری خبره کوم دلته صرف ډیر ضروری خبره کوم خصوصي تور باندې خیبر پختونخوا پولیس چې کم دي هغه ته دا خبره کوم چې تاسو لکه کله به مونږ ته داسې یو ښکلی زیری خایې تاسو یو ښکلی خوشحاله هغه سهار به پاسو چې یاره د خیبر پختونخوا پولیس یو ډیره غټه کارنامه وکړه او د علاقې نه ظلم ختم کړ اول خو فرق دغه ده چې لړمی کال قانون دی لړمی کال قانون د انګریزانو قانون دی شرم د علما او د پښتنو د مسلمانانو د حفاظت لپاره نه دی مطالبه دا ده د خیبر پښتونخوا د پولیس نه د آی جی نه د ډی آی جی نه دغه نه علاوه چې کوم دلته ایس پی دی په کاري چې دلته راغلی دی علما د واخې غشتې وکنه کنه لکه دا به مته مونږ سوال وکړو چې راشه د ثواب زیدي دلته ثواب تاسو ګټه دواو کې چې علما راته دواو کې تا سره دومره ټیم نشه چې راشه دی علما سره کینې د دوی فریاد وورې د دوی چې کوم غم پدی تیریږي غوند علم شهید شوی دی علم نه غوند علم شهید شوی دی او تا سره دونه فکر نشته دونه پارام باندې کور کې ناسې دونه پارام باندې دفتر کې د ایسي بنگلو کې ناسې تا سره فکر نشته سوچ نشته چې یاره تاسو به یو ځای کې علم شهید شوی دی او هغه علم ته پوسټ تاسو نه کوي ایسي چې وایسته تا دلته پکار دی چې ډیسپی راغلی وو دلته پکار دی چې ایس پی راغلی وو دلته پکار دی چې ڈی پی او راغلی وو دلته پکار دی چې آی جی راغلی وو راغلی وو دې خلکو سره ناستو کتونکو دا ورسوي او په مخ ولا سپېړه لکه څنګه چې د عمرزو کیس کې ولا په مخ سپېړه ورکړې ده کنه اوم سیم ولا اوم د قشن سپېړه ولا په دې کیس کې ورکړي ځکه چې دا راغینه زیات ظلم دی دا راغینه تیری ظلم دی چې کوم ځکه مې خاطبات بریالي وسه د لوی لا پمانه